زه د یو چا په انتظار کې لکه مړی یم هسې نه خدایه چېرته ما پسې کارغان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي بانه یې وکړه تقاضې ته لاړو شیخ په اودس کې میکدې ته لاړو بانه یې وکړه تقاضې ته لاړو شیخ په اودس کې میکدې ته لاړو عمر یې ټول په میخانه کې تیر کړو اوس چې بوډا شو نو کعبې ته لاړو د ژوند د تیرولو سازباب چا سره نو سوالونه بلا ډېرو خو جواب چا سره نو د رد او د پتوې په ډیرۍ هر سړی ولاړو د رد او د پتوې په ډیرۍ هر سړی ولاړو ټوپکر چا سره و خو رباب چا سره نو ګټه کې وي خو په تاوان تختی زما لستوڼو نه ماران تختی ګټه کې وي خو په تاوان تختی زما لستوڼو نه ماران تختی مړې ستا غم ته شا کول داسې دي لکه مغول نه چې افغان تختی مړې ستا غم ته شا کول داسې دي لکه مغول نه چې افغان تختی په تنګ دستی باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تختی په تنګ دستی باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تختی د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو هندوان تختی د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو هندوان تختی کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تختی کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تختی د قرضدارو اوازونه راځي زما نه تیز زما ګریوان تختی د قرضدارو اوازونه راځي زما نه تیز زما ګریوان تختی بدلیږي نه د نیمې لار ملګري څنګه چې اول و هغه شان تختی که یاد نه کړې نو حالاتو راګیر کړی یم ما که یاد نه کړې نو حالاتو راګیر کړی یم حیران په دې یم چې تا څنګه هېر کړی یم ما که یاد نه کړې نو حالاتو راګیر کړی یم حیران په دې یم چې تا څنګه هېر کړی یم زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړی یم زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړی یم د ثوابۍ په مضافاتو کې مې مه لټوه د ثوابۍ په مضافاتو کې مې مه لټوه یاره حالاتو نن سبا د ګنیر کړی یم که ستا په غږ باندې مې یاره آواز در نه کړلو که ستا په غږ باندې مې یاره آواز در نه کړلو پویه شه بیا به د غربت بلا تیر کړی یم که ستا په غږ باندې مې یاره آواز در نه کړلو پویه شه بیا به د غربت بلا تیر کړی یم زه د هوا په رحم پروت یم چې چېرته مې وړي درمانه وخت لکه د پاڼې په څېر کړی یم ستا په ما او شباور راپورې خاندي ستا په ما او شباور راپورې خاندي خپل ریخي ریخي صادر راپورې خاندي یو ورځ به موږ د نور سوري ته ناست یو یو ورځ به خالي غر راپورې خاندي یو ورځ به موږ د نور سوري ته ناست یو یو ورځ به خالي غر راپورې خاندي خفه نه شي درته ډېر یم ملامته لوبټه دې د اختر راپورې خاندي خفه نه شي درته ډېر یم ملامته لوبټه دې د اختر راپورې خاندي احتجاج مو د تیر شوي وخت کیسې شوي د روان شوي ښار منظر راپورې خاندي احتجاج مو د تیر شوي وخت کیسې شوي د روان شوي ښار منظر راپورې خاندي پردي څه چې زما حال باندې درمانه دا د خپلې کوڅې ور راپورې خاندي مننه په سمه کې بلد یم خو د غر نه یم جي راوته چرته مخکې په سفر نه یم جي زمونږ د قبیلې ګورې د سر په بدل سر زمونږ د قبیلې د ګورې سر په بدل سر لږ پام د پښتنو د غر نختر نه یم جي حیران یما حیران حیران راګوري ولې ته د روان وزیرستان د ښار منظر نه یم جي کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یوه ورځ د خپل اوښکو سمندر وړی وم کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یوه ورځ د خپل اوښکو سمندر وړی وم
مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی خلک اوبه وړل او زه پکې باور وړی وم په کاڼو مول اسمان پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده په کاڼو مول اسمان پرېږده تذکره ونیسه ګریوان پرېږده هر یو ارمان مې د طالب وجنه ما لکه وان وزیرستان پرېږده